نیوز پریس چینل لیدونکو سلام ورځ په خیر په موکړی تازه لاندو مهمو خبرونو ته. برېښنا شرکت وایي له ازبکستان نه وارداتي برېښنا 50% کمه شوې. د افغانستان برېښنا شرکت ویل له ازبکستان افغانستان ته وارداتي برېښنا 50% کې کمه شوې ده. د برېښنا شرکت په وینا د دې علت تخنیکي دی او هڅې روانې دي چې ډېر ژر د ستونزو حل شي. د ستونزو د کابل په شمول د افغانستان د 15 ولایتونو برېښنا اغېزمنه کړې ده. افغانستان شاوخوا 70% برېښنا له ازبکستان، ترکمنستان، تاجکستان او ایران څخه واردوي. د ژمي په را رسیدو سره د کابل په ګډون د افغانستان په اکثرو ولایتونو کې د برېښنا پرچوي زیاته شوې ده. بل لور ته طالبانو زرو افغان کونډو او بېوزلو ښځو ته د چین بشري مرستو وویشله. د طالبانو حکومت د کډوالو بیرته راستنیدونکو چارو وزارت په کابل کې د چین حکومت له لوري زر افغان کونډو او بېوزلو ښځو ته د بشري مرستو د رسولو خبره وکړه. د دغه وزارت د رسنیو برخې سلاکار عبدالبسیط انصاري د چرشنبې په ورځ نه وخته ازادي راډیو ته وویل چې په دې مرستو کې وریجې او جامې شاملې دي. انصاري د دغو مرستو په اړه وویل د چین هېواد دغه بشري مرستې چې وریجې او جامې پکې شاملې وې نن ورځ زرو تنو ښځو باندې وویشل شوې چې له خپلو مینو بې ځایه شوي او د خپلو کورنیو سرپرستۍ پر غاړه لري. ښاغلي انصاري وویل دغه مرستې د وزارت لخوا ترسره شوې سروې پر بنسټ مستحقینو ته وویشل شوې او تر دې وړاندې هم د چین هېواد لخوا ورته مرستې شوې او پر مستحقینو ویشل شوې دي. نوموړي وویل چې د مرستې لپاره دوی ته د زرګونه کسانو لسګونه غوښتنلیکونه رسېدلي، خو دوی هڅه کوي چې مستحق وپیژني او وروسته ورسره مرستې وکړي. دغه راز یو شمېر بېځایه شوي چې له بېلابېلو ولایتونو کابل ته راغلي له جدي اقتصادي ستونزو سره مخ او په کرایي کورونو کې د ژوند سخت شپې ورځې تېروي. دوی وایي چې بیړنیو بشري مرستو ته اړ دي. د افغانستان د کډوالو بیرته راستنیدونکو چارو وزارت د شمېرو له مخې د مال په دغه هېواد کې څه باندې 1.3 میلیونه بېځایه شوي شته چې پر کابل سربېره د افغانستان په بېلابېلو ولایتونو کې میشت دي. او طالبان وایي د کابل او مزار شریف د هوایي ډګرونو رادارونه به ژر نصب شي. د طالبانو د ترانسپورت او هوایي چلند وزارت وایي ډېر ژر به د کابل او مزار شریف د هوایي ډګرونو رادارونه نصب شي. د دغه وزارت ویاند محمودین احمدی وویل د دغو رادارونو د ګمرک چارې بشپړ شوي او نصبېدو ته چمتو دي. نوموړی وایي اوس د ورځې لخوا له ګڼو هېوادونو سره هوایي تګ راتګ کیږي، خو په خبره د رادارونو نصب او ترکیې او قطر سره تر هوکړې وروسته به د هوایي ډګرونو فعالیت سلر وساته شي. احمدی وایي فعلا هم نړیوال الوتنې د پخوا په څیر کیږي. اوس د ورځې 2-3 پروازونه اماراتو ته لرو او دغه راز پاکستان، ایران، ترکیې، قطر او سعودي ته پروازونه لرو. ځینې هېوادونو ته چې پروازونه نه کیږي لامل یې کورنیي حالت دی. څو ورځې وړاندې د قطر او ترکیې یو ګډ پلاوی کابل ته ولاړ چې د افغانستان د 50 هوایي ډګرونو پر مدیریت له طالبانو سره خبرې وکړې. دغو خبرو له کومه ښکاره پایله نه ده ورکړې، خو هوکړه شوې چې د تخنیکي ټیمونو لیده کاته به دوام ولري. لیدونکو له ملتیا مننه، ښاد اوسئ.